اكبر محمد واهل بيتي محمد صلوات چون کی مقررین څوک سنورا شتادی هو جنک سون شاو تاریخ هو مقررین ډیر دی ټولو نا معذرات وړو څه خاص خاص خبري وشي واخيري دی خبرو نه چھوڑ څنګه وبسی اب بیا اخیری کی کوم ذمہ دار کا سونی خاص کر سیکرٹری سیو دے تجامل غو دے وای با اخیری کی خبر کی زوز بلا تاخیر ملک سجاد حسین تا مرباخیل والا تا خاص کوم څنګه دروشی کم ټیم کی د خپل خیالات اظهار وکي ملک سجاد حسین مرباخیل اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ایمو گران قدرمان انجمن حسینیا سیکرٹری و تحریک سیکرٹری و ارکان انجمن و سرا ایمو گران مشران و قدرمان کشران السلام علیکم کما ایجنڈا پیش دے تین نکاتی کما ایجنڈا دے لکا مسجد مسجد لکا مشران حکومی خبری وکی الان کی متا حق آنا دے حاصل حسو کلا غاق بشی پور دے سرا خبری وکی کومو مشرانو خبری وکی خبری ختم شوی زخپل دو ملٹو کی خپلی خبری ختم کوام لکا څنګه انجمن رکن و حسیات سا وشو یار قوم لکا رکن و کشتا انشاءاللہ مو بو اخپل قوم سا آریو قوم بو خپل رکن و سا انشاءاللہ مو برپور دا 15 لاکھ روپے خبر دوی وکا سو قوم دا پارا 15 لاکھ روپے دو دیر کام شایده پکور دے ہر رکن و 15 لاکھ نا کام از کام 30 لاکھ روپے ڈیمانڈ ہوتا وکی ان شاء الله خپل قوم ته مو خپل انجمن رکن ته د اعتماد ورکو هر وخت به ان شاء الله شانه بشانه او سوي لوړو چې 15 لک روپیه خو ډیر کام شاید ان شاء الله دوی سره مو ته غاګ وکي او دا به ان شاء الله د کوم ډیماند دی او دا به خپل ځکی مطلب دی ان شاء الله دوی سترګې به قوم سي نه ټیټيږي ان شاء الله ټول قوم مطلب دی ترای قوم ټول تکړه دی او دا کومه ممبړه یو مسجد دی دورا وټو کمو ته چې مو د تورا بلډینګونه کسو هار یو کاس ځان ته 2-2 کروڑ بلڈنگ 3-3 کروڑ بلڈنگ جڑاواشی نہ کم از کم سو پتہ دور اکبر میں مجھے جماعت نہ شو جڑا یو ایوا متوخانہ نہ شو جڑا دو بیڈے ردے افسوس خبر دے ان شاء اللہ دیکھی وہ اٹول قوم ان شاء اللہ جذبتی قوم دے ہر وقت مطلب دے کلا مرکز نہ غاک شوے دے ہر چی کی دی توری قوم دیر بھرپور مدد کر دے اٹول قوم نے ان شاء اللہ سا بھرپور مدد کہو دویم خبر منشیات کسا منشیات ہے متوسی کمزوری دے مو تو سے تروان زونه جوړ کړی دي ترو خو بیا ولې وی غوړه کوي ترو ستر کې پټي وی غوړه کوي هغه څه زده دنیا نه کسون د دنیا مون نه کس کس آر قوم هار کلو نه هار دي کې مشر کشر شتا مو مشران یو خو بزدل مشران کس خبر نش بزدل مشر توب نه ده پکور کلا ته تل کې کې یې پکور ده ته کای تو لکی کی یو چوک آیس خرتوی یو چار خرتوی مولا کی کیا او کسا ډیر مشهور وا ایمو میر بخیل ډیر مشهور و دادی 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 خو ټول قوم مطلب دې شپاوري ز بل دینه توک رت لا غا وټ کا وی ویل بیا نه و درې دو کمی لیول کی مو سی قوم لیول کی لوډ بیا نه و درې دل خو بیا مو یو طرف مطلب دې واچا پیړه ویر کا چنان ورې دې پوری تنا وطن چه دې سپو دې تنا ان چورو نه پټی کې سکوای شي نه کونج کی کوای شي وځي کی بیا سوونه کی اندر سے پکور دے کلو نے کیا ہوتا خال پہنچے گی مضبوط لو والسا کامو کیا ہوتا پہنچے گی مات نہ ڈرے گا اگر دبا کا سون تو ہوتا دورا کام از کام سل کو رکھ کلو نے دوا سوا کو رکھ کوم درے سوا کو رکھ کوم تو ستنگی آئیس کرتے ہی تو ستنگی چار کرتے ہی دو ڈیرہ دے افسوس خبر دے پکور دے تو دو مدہ کتک کو نتیر دا خودی پوری خبر دے کسا پکور دے مدی باندے اس ترگی نکو پٹے وہ کس زوائن سے مو کلی کی دن خرچی کی مو ندیس تکلی کی خرچی کی کسا سبے لیتو کلی دارا چی پکور دے کدا یو کله کمزور دے بلکې لږه غاګو کې بلکې الیاف سم مدد وکي د آیس و د چار څو پکور دے مو دی حواله سا مې مرکز ته پریدو نی تحریک ته پریدو دوی ملایونو کور نه دے دو تخپل کلی وطن کې لک پتک تلاس و توچا دو ټکی دریم خبر ادا حکوم ایمو مثلا یاد بلش خیلو خبر ادا یاد پیوړ خبر ادا یاد هغه خبر ادا کسا ترائی قوم بار بار مویایی چو مو امن امان حکمات ار وقت موتی چو تاسی امن امان به حال وسط ترائی قوم ار وقت مشتر ده که کشتر ده سوچ والا قوم ده مو ار وقت امن وقت ده ار وقت امن غوڑو و کسا یو امن مو نموسن غوڑو چو کلای مو نموس تو بعد سترگی وغڑوی یو کلای مو خوری تو بعد سترگی غڑوی که نا دی وقتی مو مطلع ده بیا چه ده امن مو نغوڑو ویلې ته کله مخاور ته وګلندې کوي مخاورې نه توکرتي دی وق باندې مطلب دې چي دي
خو بیا مکسا قوم اتفاق اتحاد کې د ما یو ورته مخ کیا ویلو څه دغه سټیج نه هیڅ کوم ما یو اتفاق اتحاد اتفاق اتحاد شکر الحمدلله د سې مملو ته ای مو کار ته د ورور منځدا اختلافي خو د سې کیسو ته مو چه د اتفاق اتحاد ده په کور د سټیج نه مو دا نه یو چاله مو اتفاق اتحاد میډیا ته چی یې را د قوم دوه سفر لکه اتفاق اتحاد کې نه د منتخب داسو چکه مو اتفاق اتحاد کې یو خو کله چې مو ذمہ دار خال دی ذمہ دارو خلکو نه موته کومه یو خبره روته لا ان شاء الله دا ټول قوم دا تاسو به تمدی قوم باندې ما کوي کایمو تحریک ده کایمو مطلب ده مرکز انجمن حسین سیکریټری ده کایمو نور مازاد مشران دي دا تاسو دا سوچ ما کوي چې دا قوم به موسی چه کوي کسا قوم ته کله تو غا کړه ده قوم هر وخت تاسو روته ده اخیری خبره وادا کسا تو پک نه لوایا دا تورا افسران دی خپل په پیګوی ډیر خوار خلق نوستیو دا جنا ته پک نه جنا خبرې نه ډیر خور کوي کام اس کام وا جنا دلجی کی وشک کنده دریو په کور ده بل هغهشت ایوا هغه غته لوړ شو دا کوم رغلی دی ته اوره جولې راوړي ده ته جولې ډکای کسا هغه ترا په جولې ډاګه کړی وي ته ته ای څه مطلب ده څه ده کسا جنا جی کی په کور ده سړای وته وا بل لیارا تا شتا بل لیارا لګوته ولټوی دسی طریقاو څنګه کوی او کا بیا ایوا دو طریقانه کیدلا په کور دے مضبوط لیول سمو دسی وت کینو څنګه هر قوم نغوی تیرا ڈی سی کا ای سی کا تب برګیډیر کا ته چوکه اوس نه دنه پتیګم د تنوست یو نورا کوم قوم مشرانو یا انجمنی حسینیا یا تحریک والا یا نور قوم مشرانو قوم ته کومه وا خبره وکا ان شاء الله شپاوری هر وخت هر صورت کی مو مطلب دے تیاریو و مالینا الی البلاغ